بسم الله الرحمن الرحیم د شمشار ټلویزیون قدرمن لیدونکو سلام په دې ورسوي کې د سولې پیچلې مسله لکه مخ کې تللې ده په دې برخه کې متعدد ابعاد پیدا شوي دي لا هم پوره وضاحت نشته امریکایان او طالبان سره غږېدلې دي د خبرو بشپړ جزئیات لا رسنیو ته نه دی راوتلي دا چې طالبان په څه ډول لازي امریکایان په څه ډول وزي د افغان حکومت به دغه سوله په دغه نوعیت او شکل سره ومني او کنه دلته به سیاسون د سولې لپاره څه اراده ولري دا یو له اساسي مباحثو ده چې باید لا زیات خبرې پوه شي دې تر څنګ د ټاکنو او د ټاکنو د مخه ځینې سیاسي جوړښتونو بحث هم یو له مطرحو بحثونو څخه دی موقت حکومت سرپرست حکومت یا هم همدغه حکومت دمدغه حکومت تداوم یا ټاکنې پر وخت ټاکنې یا سیاسي مشارکتي او ائتلافي حکومت د ټولو هغه مسایل دي چې سیاسي ماحول ګرم کړی دی ولې لا هم هیڅوک پر دې په دقیقه توګه وکړه توګه نه پوهیږي چې سبب یې کیږي ولې هر څوک دې قضایو ته لزان یو تعریف لري چې کوم سبب د وطن په خیر ووسی دا چې په سیاسي مشارکت کې به طالبان هم راضي کنه دا چې ټاکنې پر وخت کې کنه ټاکنې به شفافې وي او کنه او دا چې اړخونه چلا اوس نه د تقابل په ځای حتی تخاصم تم تللی دي دوی به څومره بیرته نرم شي او یو بل سره به د سیاسي فضا کې هغه سو ومني چې تر اوسه یو بل سره نه دي منلي دا ټول هغه مسایل دي چې باید لا زیات واضح شي نو وموختل د همدې مسایل لپاره د حزب اسلامي له مشر ښاغلي انجینر ګلبدین حکمتیار سره ځانګړې مرکه ولرو حکمتیار صاحب کور ودان چې وخت مرکه تر ټولو جنجالي مسلې څخه پیلو هغه څه چې پر تاسو خورا ډیر زیات نیوکې د ځینو کسان لخوا وشولې د هند او پاکستان په جنجال کې واقعا افغانان د بی طرفۍ په اصل کې ډیر کلک اوټینګ دي او د ترجیح ورکړي چې د سیمې په سطحه د وادونو په سطحه چې کوم جنجال پکې افغانان بی طرف اوسي ولی ځینې وخت د ولسونو احساسات د ایجابوي چې ځینې طرفونه لږ څه تایید کړي حداقل کامل نه ملاتړ نه کوي د پاکستان او د هند په جنجال کې طبعا سړی اکثرا یا هیوادونه اکثرا د نږدې همسایګانو سره زیات آسیب پذیر وي اختلافات موجود دي د پاکستان پر وړاندې افغانان نسبتا حساس دي د هند په قضایو کې افغانانو عملی هیڅ هم نکړه حکومت به طرفي اعلان کړل ولی خپل ولسونو زنداسې سرګندونی وکړلې چې د پاکستان په نسبت هند ترجیح ورکړه ساسو په اعلامیه کې د خلکو ته د سیکولر او بشوره خطاب کیږي د ټول افغانان سیکولر او بشوره دي بسم الله الرحمن الرحیم اجازه راکې د پښتني تر جواب وړاندې دوه مسایلو په ارتباط هم ساره از ولرم لومړی د مهسا مظلومې نجلۍ شهادت چې زه یې کورنۍ ته تسلیت وړاندې کوم ولس ته مې پیغام دا دی چې باید دا حالت پای ته ورسو که همدا نظام وي او همدا سیاستونه او دا یې هم واکمن او واکدار دا پیښې به نه یوازې دوام کوي بلکې لمن به ورځ په ورځ پراخیږي ملت باید تصمیم ونیسي چې دا حالت ته د پای ټکی کېږدي قوي مرکزي حکومت رامنځته شي چې هېواد اداره کړی شي امنیت تعمین کړی شي دې نه علاوه د شپنیو عملیاتو په ارتباط هم باید عرض کړم چې متاسفانه چې لمنې ډېره زیاته خوره شوې هره شپه بلا استثنا په یو کورنۍ یو کلی باندې بمونه او راکټې ورېږي او ماشومان ښځې بوډاګان بې ګناه چې په خواږه خوب د دې په قتل رسېږي دې لورې ته د وحدت ملي حکومت بې احساسه مسؤولین د دې په ځای چې دا وغندي د دې مخه ونیسي ساکت حتی د کورنۍ په ارتباط یو تسلیت هم نه وړاندې کوي ستاسو د پښتنې په ځواب باید عرض وکړم چې موږ د کله چې د هند او پاکستان ترمنځ لانجه تشدید شوه هغه لوري ته په هند کې یو عملیات ترسره شو مسؤلیت یې جیش محمد په غاړه واخیست او هند غبرګون وښود او د لور کشمیر باندې برید وکړ راکټ او بمونه یو ورول د مشتری او مودی پورې لا منتظر و چې ګور وضعیت څنګه ده ولی زموږ په خلاف ډېر زیات منفي تبلیغات وشول حتی افتراء وشول لزانه اعلامیه جوړې شولې او ویل شو چې موږ تیار یو د هند او د پاکستان په جنگ کې د پاکستانیانو خواته ودرېږو مروشتل چې اول دا افتراءات تکذیب کو او ان دروغ دي دا
دا کاملا دروغ دی، بالکل دا لزان جورس دا. اصلا یا وقت شاغل حامد کرزی یو خبر پام دې سیغه کړی و، هغه فقط کټ کړی دا د ما نامه لاندې پیس کړی دا، ما ته منصوب کړی واقعت دا و. موږ مجبور شو وضاحت وکړو، اعلامیه صادر شوه د حزب له لورې. په دې اعلامیه کې د هیڅ لورې ملاتړ نه دی شوی. موږ خپله اندېښنه د دې جنګ په ارتباط څرګنده کړې ده. دواړو لورو ته هم ویلي دي چې مشکل د خبرو اترو له لارې حل کړي. افغانانو ته هم ویلي دي چې په داسې قضایاوو کې باید سنجیده موقف ورکړو. په سیمه کې جنګ نه د پاکستان او د هند په ګټه دی او نه زموږ په ګټه. موږ له پاکستان کې 2 میلیونه مهاجر لرو، له دې جنګ نه افغانستان متاثره کیږي. باید له دواړو هیوادو وغواړو چې خپلې ستونزې د مذاکراتو له لارې حل کړي سوله ییزه توګه، او خپل مشکلات خپل رقابتونه افغانستان ته انتقال نه کړي. افغانستان باید د سیمې د هیوادو په ارتباط هم، د ګاونډیو په ارتباط هم، او د نړۍ په سطح هم د رقیبو هیوادو ترمنځ یو متوازن او متعادل سیاست غوره کړي او بې طرفي په یو لوري پورې په بشپړه توګه تړل د افغانستان مرله بدو دقیقاً. کله چې اعلامیه هغه برخې ته رسیږي چې یوازې دغه برخه پکې یادیږي چې هغه افغانان چې د هندوستان پلوي کوي د پاکستان پر وړاندې، برعکس داسې نه ویل کېږي هغه افغانان چې د پاکستان پلوي کوي د هندوستان پر وړاندې، یوازې هندوستان یادیږي چې هغه افغانان چې د هندوستان ملاتړ کوي د پاکستان پر وړاندې هغوی بې شعوره او سیکولر دي. اجازه راکړئ زه باید تاسو ته عرض وکړم چې موږ د هغه ورځې چې د شوروي ځواکونو په خلاف دلته وسلوال مقاومت پیل کړ، د نړۍ نږدې 1/6 هیوادونو زموږ ملاتړ وکړ. د ملل متحد په عمومي اسامبلې کې د افغانستان په حمایت کې او د شوروي ځواکونو د تیری په خلاف هر کال رای ورکړه. متاسفانه په دې اوږدې مودې کې هند د اتحاد شوروي ملګرتیا کړې او د کابل د حکومتونو ملاتړ یې کړی او زموږ مخالفت نه نه هم هند یو خاص لوري حمایت کوي، ولې سره له دې موږ د هند په خلاف یو ځل هم څه نه دي ویل. نه غواړو هند دې منطقي او مؤثر او ستر هېواد دی، موږ غواړو چې له هغو سره دوستانه تعلقات ولرو. ولې نه غواړو چې هند او پاکستان د کشمیر جنگ یا خپل نور رقابتونه، زاړه جنگونه، زاړه رقابتونه افغانستان ته انتقال کړي. د افغانستان خاوره باید یو د بل په خلاف نه کارول، د یو هیواد په ګټه او د بل په خلاف. موږ موقف تل هم دا دی چې د پاکستان او د هند ترمنځ باید موږ یو متوازن سیاست ولرو. داسې نه چې په یو لوري ته دومره نږدې شو چې بل حساسیت وشي، چې دا تیر بد وضعیت همدغه غلطو سیاستونو نتیجه ده. که افغانستان کابل د شوروي ځواکونو خوا ته نه وای ودرېدلی، نو ټوله نړۍ به دغه په خلاف نه ودرېدله. همداراز که نن موږ کابل په متحده ایالاتو پورې تړلی، دا حالت نه چین مانی، نه روسیه مانی، نه ایران مانی، نه د امریکا نور سیمه ایز رقیبان و حریفان دا مانی. موږ له بدو پایلو سره مخامخ کوي او دا به د جنګ د دوام باعث کیږي. رقیبان به د جنګ په دوام باندې پاګونه کوي، د رژیم او د نظام مخالفین به پالي. د سولې په برخه کې ډېرې خبرې لرو چې باید له تاسو سره وکړو. د هغې د مخه ځینې نور مسایل چې د خلکو په ذهنونو کې شته او د پوښتنې په توګه مطرح دي. تر یو مرحله پورې چې کله تاسو کابل ته راغلئ، حتی تر څو میاشتو د مخه پورې، ستاسو تقریبا هره ناسته به د حکومت په ضمني تایید او د هغه د سیاسي مخالفینو په مردود ګڼلو کې وه. هر ځلې خبرې به مو دغسې وي. ټولو تصور کوه چې ښاغلی حکمتیار نور د نظام او د دغه حکومت، خصوصا د ښاغلي غني سیاسي ملګری شوی او دغلته دغه حکومت سره ولاړ دی. خو دا هر څه 180 درجې تغییر کوي. تر ټولو شدید مخالفت په دې شپو ورځو کې تقریبا د تاسو له ادرسه کېږي، البته دغه سیاسي مخالفت. خلک وایي یا ځینې د حکومت پلویان وایي چې
خغلی غنی او حکومت تاثیر اواسې زمينه سازي وکړه یا تاثیر اخلي هغوی توافق وکړ ولې دغه توافق د پاره زمينه سازي وکړه غو زمينه سازي چې خغل کرزي نه وکړي تاسو ته زیات در کړی د سلګونو ساتونکو امکانات مالی امکانات بودیجه د مسایل تاسو څنګهړي ولې تاسو د هر څه هیروي او شدیدن د حکومت مخالفت کوي جواب موږ د کوم شخص حمایت نه دی کړی او نکو موږ کابل ته راغلی یو او ویلې مو دي چې د نظام ملګرتیا ته چمتو یو د امنیت په تامین کې او د سولې په راوستو کې او بلا قید و شرط ملاتړ ملګرتیا ته چمتو یو موږ له دې نظام سره یو توافق ته رسیدلی ممنون یم چې ښاغلی اشرف غني د سولې او مائده له حزب اسلامي سره امضا کړ ولې واقعیت دا دی چې دا پریکړه د افغانستان د حکومت له سوی نه ډېره اوچته دا پریکړه امریکا کړې غربي هیوادو کړې دا پریکړه امریکا کړې وه چې ښاغلی حکمتیار باید کابل ته راشي بالکل هغوی دا ضرورت احساس کړی چې باید له حزب اسلامي سره روغه جوړه وسي او د دوی د فشار او غوښتنې له کبله دا مائده ممکن شوله زه به دا وضاحتم تاسو ته وکړم چې دا مائدې حرف حرف د امریکایانو له نظره تیر شوی او تر څو چې هغوی په هرې جملې او هر حرف توافق نه ده کړی کابل حکومت له موږ سره یو بند هم نه دی منلی یو جمله یې هم نه ده منلی او دلته به زموږ او د کابل د ایاتونو ترمنځ په یو ماده باندې د هغه په ترکیب الفاظو باندې توافق وشو خو د امریکا سفارت ته به راجع کېدله او هغوی به خپل ملاحظات وړاندې کول هغوی به تغییر غوښتو ترمیم غوښتو تعدیل به یې غوښتو او د هغوی له موافقې پرته یو ماده هم نه دی تصویب شوی په هر صورت دا یو جرأت یې غوښتو چې ښاغلی اشرف غني د سولې مائده لاسلیک کړه یعنی خبر غني جرأت کړی اما دا چې هغوی د مائدې د تطبیق په ارتباط څه کړي دي موږ سخت شکایت لرو ولې اوس تاسو ویلې ښاغلی غني جرأت کړی هغه څه بچنه وکړي عرض مې وکړو چې دا یو جرأت چې دا اقدام وکړ او بالاخره د سولې مائده یې لاسلیک کړه خنډ او مانع نه دی ګرځېدلی افه غواړم موږ د دې ممنون یو ولې حقیقت دا دی چې د دې مائدې بند تر پښو لاندې شوی یو وخت موږ ته خلکو وویل چې د دې عامل فلان کس و چې اوس له موږ سره نه ده هغه نه غوښتل چې دا مائده عملي شي ولې د هغه له تلو وروسته هم چې له دوی نه بیل شوی نه یوازې وضعیت کې تغییر نه ده راغلی بلکې تر مخکې لا پسې بد شوی هغوی زموږ بندیان خوشې نه کړل هغوی زموږ وسلوال مجاهدین په امنیتي ځواکونو کې مدغم نه کړل هغوی زموږ کوادر ملکي پرسونل چې شمېر زرګونو ته رسیږي یو فرد هم په دولت کې ونه نیول هغوی د مهاجرینو په ارتباط په خپلو ژمنو باندې عمل ونه کړ توافق کې په سریع طور راغلی و چې په لومړیو په ابتدا کې به 20,000 کورنۍ مهاجر رانتقالېږي او دلته به ورته شرایط او تسهیلات برابرېږي نورې ټولې مادې دا اوس هم تاسو ګورئ چې حتی دوی دې ته چمتو نه شو چې د حزب اسلامي د وزارت عدلیې نه په رسمیت وپېژني دې ته هم چمتو نه شو او ښاغلی اشرف غني او بل ګوند د حزب اسلامي په نامه هم په رسمیت پېژندله په داسې حال کې چې له موږ سره د حزب اسلامي په عنوان یو مائده لاسلیک کړی متاسفانه موږ دې ته مجبور شو چې دا واقعیتونه څرګند کړو ملاقاتونه نتیجه ورنه کړه استدلال بحث توافقات نتیجه ورنه کړه هر ځل چې له موږ سره کوم وعده شوې هماغه ځای کې پاتې شوې په یوې باندې عمل نه شو په سیاسي ماحول کې هیڅوک یا ډېر کم سیاسي ادرسونه تاسو سره موافق دي
حکومت سره مخالفت مو پر ځای پاتې جهادي ګوندونو سره هغه چې پرته له هیڅ نه سره مخالفت پر ځای پاتې خاني خلق دموکراتیک ګوند اشخاص او سیرو د هغوی علاقه سره اختلافات پر ځای پاتې د دیموکرات او ټکنوکرات ناملان د مزینی کسان سره مختشوی دي هغوی سره مختلف پر ځای پاتې دي حکومت سره مو مختلف شته جمعیت سره مو مختلف شته خپل سیاف سره مو مختلف شته تعامل پذیر نه یاسې تاسې اصلا مله هیڅ لور سره اختلاف اراده نه لرو ټول ته مو د دوستی او پخلاین لاس توش کړ د سولې له شعار سره راغلی د پخلاین له شعار سره راغلی داسې مازی هیره کو یو بل ته د وروري او دوستی لاس ورکو په سترو ملي مسایلو خپلو منځونو کې توافق وکړو ګډ دریز ولرو په یو ملي میثاق باندې توافق وکړو ما د ملي اجماع د جوړولو لپاره هضمي هڅې وکړلې د ټولو ګوندونو او مشرانو سره مې لیدلې دي د همدې لپاره مې رابلل چې راسئ شو بادېږ هغه ګوندونه چې په تېر تاریخ کې مثبت رول درلودو یا منفي دا ټول چې لږ یا زیات په قضایو کې مطرح دي دوی باید تر یو چت لاندې کښېني او د سترو ملي مسایلو په ارتباط ګډ دریز ولري او په یو ملي میثاق باندې توافق وکړي اما دا باید په نظر کې ولرو چې حزب اسلامي ځانته یو ګوند افکار لري تګلاره لري ارمانونه او اهداف لري له ډېرو سره د فکري لحاظ هم اختلاف دی د تګلارې له پلوه هم د سیاستونو له پلوه هم د ستراتیژۍ له پلوه هم دا اختلافات طبیعي دي د ټولو اسلامي دی چې دغه شکل یوازې پاتې نور ټول ګوندي سیاسي جهادي دیموکرات ټول ادرسونه یو بل سره لګیا دي جوړ راځي ډلې جوړي حتی ایدیالوژیک مسایل له هیله باسي او کار کوي ماته د سه ګوندونو او شی چې د غوی ترمن دي شدید اختلافات نو حتی د خونړی جګړو په مستوا ماته د سه ګوندونو او شی دا اسی په ظاهر کې جوړ دي او معلومه نه ده چې دوی ته اقتدار په لاس ورشي نو بیا به له بل سره سکی د اقتدار دی ویش په سر بل خپل منځونه کې سکی اما غسه چې مخکې وکړو جبل سرات کې اختلاف وکړ خو کابل ته چراور اسله یو بل تر غریوان ونه ول دی او بل په خلاف توپونو ټاکونو اجازه نه وکړول او په زرګونو کسان د دوی د داخلي جګړو په نتیجه کې په کابل کې ورول فکر کوم موږ اصولا دا نه خوشو چې لکم ایزب سره په ائتلافي حکومت یا ائتلافي جبهه باندې توافق تل مو ویل چې ائتلافونو نتیجه نه دا ورکړي جوړ شوی او زر شړې دي ائتلافي حکومتونه په افغانستان کې نتیجه نه لري او په نورو هیوادونو کې هم نه لري اختلاف اچا سره نه لري د دشمنی اراده د اچا په ارتباط لري کوم ګوند زیات وانه د لای چې له احزاب سره ګډه ناشته ولري په مهمو مسایلو باندې توافقات سره هغه حزب اسلامي د انتخاباتو په ارتباط ګډ دریز د حزب اسلامي د هڅو په نتیجه کې رامنځته شو ټول ګوندونه مرا ټول کړل د جمعیت په شمول چې د انتخاباتو په ارتباط یو ګډ دریز ولرو هم د څه وشو دوه اصلاحات ساز د مخالفین له ادرسه د تاسو نقد په وخت ډیر کارول کیږي یو د کابل د قصاب مسله بل د راکټ مسله چې تر ټولو زیات کابل باندې راکټونه تاسو ورولې او د کابل د قصاب عنوان هم حتی تاسو استعمالي سربیر پر دې ټول پیږي چې کابل کې جګړه کې ټول اړخونه داخلو د دغه دوه اصلاحات کارونکو ته مزواب سده باید ارزو کوم چې د قصاب د اصطلاح او نوم د فرانسوي خبريال لوري د لومړي ځل لپاره د افغان په خلاف وکړول دا خبريال د فرانسې استخباراتو په خدمت کې او هغه مهال چې د فرانسې او اډا په د سروبي په شمال شرق کې وزبین کې د حزب اسلامي د مجاهدینو لوري په مقرره توګه تر بریدونو لاندې را ورستای برید ډیر ستر د دې برید په ترڅ کې ډیر شتانه د فرانسې سرتیری وژل شوی او کافی شمیر نور هم ټپیان حادثه دومره ستره وه چې فرانسې تصمیم ونیولو چې خپل ځواکونه له افغانستان وباسي او له دغه حادثې نه وروسته ماته د همدې خبریال له لورې دا افتخار راکړ او په داسې حال کې چې فرانسې من تاسو پیژنې د ګوله تاریخ نه خبرې چې په اروپا کې څومره جنګونه د فرانسې له لورې شوي دي افریقا په مختلفو هیوادونو کې هغوی څومره جنګونه کړي څومره هیوادونه یې اشغال کړي څومره یې وژن
کم لکم په دې تیرې پیړۍ کې د فرانسې مشرانو د افغانستان د ټول نفوس نه زیات خلک وژلې دي. فرانسې چې کوم جنګونه په لاره اچولې دي او په جنګونو کې برخه درلودله، که دا په اروپا کې و، که دا په افریقا کې و، که په دنیا په ګوټ ګوټ کې و، تر 15 میلیونه زیات انسانان د هغوی په لاس وژل شوي دي. اصلي قصابان دوی دي. تاسو لاړ شئ الجزایر نه پوښتنه وکړئ، د افریقا له مختلفو هېوادونو چې فرانسې هلته حکومت کړی ده، هغوی جنګېدلی دي د ولسونو په خلاف، هغوی چاته د قصاب په سترګو ګوري. متاسفانه دلته ځینې داسې دي چې ځینې پردیپال چې خپل ملي هویت یې له لاسه ورکړ، د غربي معیارونو له مخې قضاوت کوي. که چاته هغوی د اتل په سترګه وګوري، د اتل په نامه ستایي، او که څوک د ترورست په نامه وپیژني، نو هغه د ترورست په نامه غندي. هغوی خپله ځان ته قضاوت نه لري، د نورو په تله باندې تلل کوي، د نورو عینکې په سترګو باندې دي. هماغه چاته د ښه په سترګه ګوري چې هغوی ښه ورته معرفي کوي، او د هماغه چاته د بد په سترګه چې هغوی د بد په نامه یادوي. او د ستاسو د دوهمې پوښتنې په ارتباط چې د راکټ باس همیشه د تاسو نوم سره پیوند ورکېږي، او کلم چې د کابل کې د جنګونو بحث کېږي، ستاسو د راکټونو یادونه کوي. د راکټونو بحث د کابل وروسته خبره څرګنده واضح ده، دا راکټونه له کوم لوري ورېدل. تاسو لاړ شئ د کابل غرب نه، له دې دارالامان نیولې بیا تر افشار پورې، تر دمازان، کوهستانګې، د بوري او دشت برچي، د دې ټولې کارتې سې کارتې چار پوهنتون، د دې ټول خوشحال خان مېلې، د دې ټولو خلکو نه پوښتنه وکړي ستاسو کورونه چا وران کړي، په تاسو باندې راکټې له کومې لوري ورېدلې، په تاسو باندې بمونه چا ورولې. نو هغوی به فرد فرد تاسو ته اعتراف وکړي چې له موږ نه د دې اسمایي غره له سر نه راکټونه هم ورېدل، او د توپونو او ټانکونو مرمۍ هم راباندې ورېدلې، او له پاسه هم د دولت تیاری او جوازونه و چې په موږ باندې بمونه ورول. موږ تیاری نه درلودلې، زموږ راکټې او توپونه افشار ته نه رسېدل، هغه زموږ له ساحې نه لرې و. موږ د دې وحدت او د دې نورو ګوندونو سره دلته سره تعاون درلودو، او حتی موږ له وحدت ګوند سره مرسته وکړه چې له محاصرې نه ووځي دي، او لویې سترې حملې په نتیجه کې ښاغلی مزاري زما کور ته راغی، چراسیاب ته راغی، استاد خلیلي راغی، استاد اکبري راغی، او د هغوی نور غړي راغله، او موږ ورته چې بس مطمئن اوسې. ما ته وویل چې موږ نور د کابل حکومت سره نه یو، د هېڅ په خلاف د جنګېدو اراده نه لرو، پرېکړه هم کړې ده چې له سره روغه جوړه وکړو. موږ یې ډېره مننه، بس موږ ورته غېږ پرانستله، ورته وویل چې له دې ځای نه تر بامیانه پورې، تر غزني پورې په کامل امن او اطمینان سره تګ راتګ هم کولی شي، له هغه محاصرې نه مو ویستل. موږ دې ورته جنګ نه ده کړی، موږ یو راکټ هم دې ورته نه دی ویشتلی. چې رستون زموږ لاس کې وو، د جنرال دوستم تیارو بمبارد کړ، د کابل حکومت جازونو بمبارد کړ، او قصر د جلستون دوی وران کړی دی. همداراز د اوتخیل، ترخیل، د کابل جنوب، د بالاحصار نه اخوا جنوب لور ته دا سیمه، په دې ټولو باندې چا راکټونه ورولېدل؟ اوتخیل او ترخیل چا مجبور کړ سیستم پرېږدي؟ د دې جنوب د رحمان بابا مینې، او د دې نورو ارزان قیمت، د دې ساحې خلک د چا د راکټونو نتیجه کې اخلي؟ زموږ پالیسي ستراتیژي دا وه چې یوازې باید نظامي مراکز ته برید لاندې، یوازې د لکه د څلورمه فرقه، پنځلسمه فرقه، حربي پوهنتون چې په یو لوی مرکزي، په یو لوی عسکري مرکز باندې بدل شوی، بالاحصار، د مرنجان تپه چې دلته د جنبش قوتونو ځای په ځای، زموږ اهداف فقط همدغه. موږ د کابل ښار نورو سیمو باندې په یو مورد کې هم راکټ نه درلود. ما بل ورځ د طلوع مرکې کې هغه ته وویل چې فقط یو ځل ما اجازه ورکړه چې په ارګ باندې څو راکټې وورسي، او هغه هم یو عکس العمل و. دوی زما په کور باندې پنځو جازونو سره برید وکړ، او دو دېرش راکټ او بمونه یې وویل. داخلي جنجالونو ته مې اشاره وکړه، موږ دا کار په وار وار پارک باندې کولی شو، ولې مو نه کړ؟
تر اخره پورې ولې موږ په وزیر اکبر خان باندې مرمۍ نه دی ورول، ولې په خیرخانې باندې نه دی ورول، ولې په کارته پروان باندې نه دی ورول، په ټول هغه سیمه بچی دی کابل حکومت تر تسلط لاندې ولې خوندي پاتې شوی دی، ولې دیوال نه دی وران شوی، ولې شیشې نه دی مات شوی، کومې ساحې ورانې شوی دی؟ هغه چې د حزب وحدت په لاس کې وي جنوب د کابل، او هغه چې د اسلامي سره وي چې د دریا نه جنوب ته لوري. یو جالبه مسله چې د ورځې ګرمه شوله او دغه د ولسمشر د خولې مسله والله افساس نظر بلند پی واخلو، آیا اړتیا شته چې په ملي مباحثو کې موږ مسعود شناسی او مزاری شناسی ولرو؟ زه تعجب کوم، زه دا د ښاغلي جمهور رئیس له شانه ډېر لرې ګڼم چې متنازع فی شخصیتونه را وړاندې کړي او په ارګ کې د هغوی لپاره محفل جوړوي او په دغه صیغه یې وادوي. واقعیت دا ده چې دا د ښاغلي جمهور رئیس اعتبار ته سخته صدمه رسي. په کار نه ده چې هغوی متنازع فی شخصیتونه، متاسفانه چې د کابل واکمنو همداسې کړي، دومره امکانات یې پور کړي ځینو ته چې د مجللو قصرونو خاوندان شوي دي او د مجللو قبرونو چې په قبرونو باندې په میلیونونو ډالر مصرف شوي دي او په قصرونو یې هم او رشوت یې ورکړی. دا رشوت به هیڅ کلم ته صدر نه کړل شي. ارزمې دا ده چې موږ دا اس رشوت نه چاته ورکوو او نه له چا نه اخلو. ضعیف ضعیف حکومتونه چې بس اشخاص وي، د پردیو په مرسته او حمایت راغلي وي، نه ولسي حمایت لري، نه په خوا کې یو منظم ګوند لري، بس افراد وي، هغه بیا مجبوره کېږي چې دلته افرادو ته، اشخاصو ته، زورواکو ته رشوتونه ورکړي، امتیازات ورکړي، د هغوی حمایت ترلاسه کړي، د هغوی له خشمه، د هغوی له غضبه ځان خوندي وساتي، ولایت ورکولو، وزارتونه ورکولو، سفارتونه ورکولو. یو شکایت یعنی وکه مکرراً په تاسو وارده ده چې فکر کېږي یا دغسې ویل کېږي یا دغسې شاید وي چې کافي ډېر مصارف لري او هغه هم د حکومت له بودیجې نه، د ساتونکو مسلې نیولې بیا د کورو د دفاترو تر مصارفو پورې، تاسو هم عین همغه حالت کې قرار لري، همغه کسانو باندې چې دا اوس تاسو نقد وکړ. اجازه راکړئ زه دې تفصیلات تاسو ته زموږ له دې ټول حزب چې د افغانستان تر ټولو ستر حزب او تر ټولو زیات پلویان لري، د هیواد په ازادۍ کې تر ټولو زیاته ونډه او برخه، تر ټولو زیاتې قرباني ورکړي، د کادرولو نړۍ نه یو غني حزب چې که تاسو غواړئ زه به تاسو د اشرف غني خط درته ولېږم، حزب د کادرونو له لحاظه یو غني حزب دی. خغلی غنی ویلی چې حزب اسلامی دغه خپل خط ماتراله ځلې مخکله د نشدای رئیس جمهور سره ما نه ورشتل چې حمایت وکم، خطونه یو خطنه په وار وار په دې خطونو کې اعتراف کړی دی چې حزب اسلامی د قدرونو له پلوه یو ستر او غنی حزب دی. موږ د دې ټول حزب نه د 213 کسانو ته د معاش راکړي، 213 کسان ویل مو چې دا معاش موږ نه غواړو، دا توظیف کوي، د ته چمتو نه شو، غوښتل یې چې په همدغسې فضا کې پاتې شي، د 213 کسانو معاش یو مدیریت سره برابر نه دی، په یو وزارت کې د یو مدیریت د پرسونل په اندازه هم نه دی 213 کسان، او 300 امنیتي پرسونل ته هغوی معاش ورکوي، د هر کس معاش هم 15,000 افغانۍ. دا ټول هغه مالي امتیازات چې دوی حزب ته ورکوي ټول همدومره دي؟ ټول امتیازات چې هغوی حزب اسلامي ته ورکړي دي ورکوي، فقط همدومره دي. او تاسو پوښتنه وکړئ چې عطا محمد نور ته هغوی څومره امنیتي پرسونل منلی، تا نورو مشرانو ته څومره منلی، دا هر یو راشه یو محاسبه وکړه چې ډاکټر عبدالله مصارف د هر هفته او ورځ څومره دی، ښاغلی اشرف غني مصارف هر هفته او هر ورځ څومره دی، د دې سفرونو مصارف یې څومره دی چې ولایتونه تدرمي او انتخاباتي کمپاین کوي. په هر صورت متاسفانه چې بهر کې تبلیغات داسې روان دي چې هغوی ډېر زیات امتیازات حزب ته ورکړي. زه دا اوس په یو کرایي کور کې ناست، دا د دولت کرایي کور ده،
په داسې حال کې چې یو معاهده کې لیکلی وو چې درې کورونه به حزب اسلامي مشر ته په ورکول کېږي، په دې مې عمل نه دی کړی. د سولو خبرو ته به راشو، تر ټولو مهمې خبرې او تر وخته پورې تاسو په یو نوه نه یو نوه پکې داخل وی، او زموږ معلومات دا دي چې تاسو د ښاغلي خلیلزاد سره څو برخو کې هڅه وکړه چې د امریکا او طالبانو توافق لپاره مشترک ماموریت مخته بوځئ، حتی د اسیرانو تبادلې لپاره منځګړیتوب وکړئ، دا څومره دقیق دي؟ موږ خپلې مشورې ښاغلي خلیلزاد ته وکړې او مننه چې په ځینو مواردو کې هغوی زموږ مشورې منلې، او د دې هڅه مو کړې ده چې د طالبانو او دولت ترمنځ د وساراو په تبادله باندې توافق وشي. امریکایانو سره مو دا خبره مقرر یاده کړې، طالبانو له موږ نه په وار وار غوښته دي چې که دولت سره او امریکایانو سره په دې ارتباط خبرې وشي چې زموږ ځینې مهم بندیان د دوی له اسیرانو سره تبادله شي، هغوی ته مو ویلي هم دي. په هر صورت موږ د سولې هر ګام چې د هر چا له لورې اخیستل کېږي د هغه ملاتړ او حمایت کوو، له هېڅ ډول صادقانه مرستنه ډډه نه کوو. هڅه شوې ده چې انس حقانی د امریکایي پوهنتون له استادانو سره تبادله شي، دا غوښتنه د ښاغلي خلیلزاد وسی، او تاسې معذر شئ چې منځګړیتوب وکړئ، داسې کوم کوشش شوی؟ ډېر ځله ما اشرف غنی ته دا خبره کړې ده په وار وار، د امریکا مخکنی سفیر ته اوس بعدي سفیر ته خلیلزاد ته مې دا خبره کړې ده. حتی تر دې وړاندې مې ښاغلی اشرف غنی ته ویلي وو چې دا یو متعلم و، تاسو نیولی ده، هېڅ توجیه نه لري، ناعقلي نااخلاقي، او هغه په نظامي فعالیتونو کې قطعا ونډه نه درلودله، او مریض ده، اذیت شوی، تعذیب شوی، دا خوشک ولی متاسفانه هغوی دې ته چمتو نه شول. یو وخت یې موږ ته وویل چې دا زموږ اختیار کې نه دی، ویلی دا د امریکایانو په واک کې دی. د ده کورنۍ له موږ غوښتل چې یوارې د اوال واخلو، ویلی چې هغه ډېر اذیت کوي، خوب ته یې نه پرېږدي، او موږ یوارې به موږ څوک ورولېږو چې وی ګورې له نږدې نه مسؤولینو سره مو خبره یاده کړې ده، هغوی بانه کړې ده سبا بله ورځ، او بالاخره یې ویلي دي چې موږ په واک کې نه ده، د امریکایانو په واک کې ده، هلته موږ هم نشو ورتللی د امریکایانو له اجازې پرته. خو ګمان کوم دا ټول دروغ. د سولې د دوهې خبرې کوم چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ روان دي، کافي ډېر جزئیات لري، ورکه دې ته یو عنوان او یو تعریف ورکوو، دغه خبرې بریالۍ او د افغانستان په خیر وې او دي که نه؟ هیله مو دا ده چې دا خبرې بریالۍ شي. او تحلیل مو؟ لا ستونزې شته، په لاره کې لا مشکلات شته، اندېښنې هم شته. په هر صورت دا یو ښه انکشاف ده، موږ ورته هیله من یو، ملاتړ یې کوو، هیله من یو چې دواړه لورې توافق ته ورسېږي. خو واقعیت دا ده چې سوله په هغه صورت کې راتلی شي چې یو امریکا دا ومني چې خپل پوځونه به له افغانستانه د یو معقول مالویش مطابق باسي، دوم د افغانستان استقلال، خپلواکي، ملي حاکمیت ته درناوی وشي، د افغانستان برخلیک په خپل افغانان وټاکي، له بهره د تړلو دروازو له شاته د افغانستان او د ولس د برخلیک په ارتباط تصمیمونه نیول شي. طالبان دا ومني چې له افغانانو سره ستونزې لري، یوازې له امریکا سره د توافقاتو په نتیجه کې دا ټولې ستونزې نه شي حل کېدلی. امریکایانو سره هغوی بیل مشکلات لري، او له افغانانو سره، له ګڼ شمېر سیاسي ګوندونو سره، له دولت او حکومت سره، په حکومت کې شاملو اعضابو سره، له حکومت نه د بهر اعضابو سره خپل مشکلات لري، جنګونو سابقه لري، دا ستونزې هم باید هغوی حل کړي. دې ته هم باید چمتو وي چې باید په کار خدا و چې تر امریکایانو وړاندې له دوی سره خپل مشکلات حل کړي. د طالبانو او د افغانانو ترمنځ هم باید روغه جوړه وسي. طالبان باید دا ومني چې اقتدار ته د رسېدلو فقط یوه مشروع لار شته، او هغه دا چې د ملت افغان ولس رایې ته رجوع وشي، او د هغوی اکثریت چې په چا اعتماد وکړو د هغوی حکومت ومني، له انتخاباتو سره باید توافق وکړي.
او که لازم وو چې یو موقت حکومت جوړ شي ټولو لورو دا ضرورت احساسولو له دې نه پرته توافق نشو کېدلی په یو موقت حکومت هم پر دې پوښتنې لرو ولې ښاغلی خلیلزاد همدا راز له اوربان سره باید توافق وشي دا اوربان باید موقت نه بلکې لږ اوږد اوربان دی ښاغلی خلیلزاد یو ارادتمند او کامیاب مامور و په دغه ماموریت کې د سولې کم سوزل دوی تاسو سره مکتل عملا او د کار کې روان دی یا په بل معنا امریکا د په سیره کې اراده لري د سول لپاره زه داسې احساسوم چې متحده ایالات دې نتیجې ته رسیدلی چې دا جنگ نشي ګټلی او مجبور باید خپل ځواکونه له افغانستانه وباسي ښاغلی خلیلزاد ته دا ماموریت سپارل شوی زه ګمانه کوم چې په امریکا کې دې تر ده نه بل داسې موافق شخص وي چې تر ده په ډېره موافقانه توګه دا ماموریت مخکې بولی شي هغه د افغانانو له وضعیته خبر ده د هغوی په ژبه خبره کولی شي دا یو ښه انتخاب وو او خلیلزاد یو موافق ډیپلومات هغه د دې کار له اودې نه په ښه توګه وتلی شي زه ګمانه کوم چې امریکا د ده لپاره بل مناسب بدیل ولري دا چې موافق کیږي کنه دا بل خبره طالبان حاضر نه دي حکومت سره افغان حکومت سره من حیزه حکومت خبري وکړي او فکر کوي چې په دې کې پېدې د اطلس کلنې جګړې مشروعیت تر پښتن لاندې لاړسي مشوره یا تحلیل یا نظر موسدې چې طالبان باید له دغه حکومت سره خبري وکړي او کنه له دولت سره د مذاکراتو معنا او تعبیر په هیڅ صورت کې دا نه دی چې غوي د حکومت په مشروعیت پېښ او د غوی ناسته له د حکومت سره دې ته کوم مشروعیت هم نه ورکوي د نړۍ له ګڼ شمېر هېوادونو سره دا دولت ناستې پاستې او مذاکرات لري او معاهدې لري ولې دا د دې معنی نه لري چې د حکومت واقعاً مشروعیت لري فکر کوم دولت یو لوری ده که هغوی په رسمیت پېژني که نه پېژني یو طرف ده په جنګ کې هغوی ناچار دي چې له دې لوري سره باید مذاکرات وکړي که د حکومت د مسؤلینو په نامه له دوی سره مذاکرات نه کوي نو په دې دولت کې د شاملو عذاب او له دولت نه بهر سیاسي عذاب او ګوندونه چې د معاصر ګوندونه چې په حوادثو کې تاثیر لري طالبان ورسره ستونزې لري له هغوی سره چې ستونزې حل نه کړي دا مشکل پای ته نه رسېږي له دوی سره باید ناستې ته چمتو شي د دې امکان څومره شته چې امریکایان د خپلو ګټو دپاره کابل طالبانو ته وسپاري دا یوه اندېښنه ده ځینو افغانانو سره هم د امریکا له حریفانو رقیبانو سره هم او تاسو سره پارسر زرازمه د امریکا له حریفانو رقیبانو سره هم دا اندېښنه ده چې شاید امریکا وغواړي دا مذاکرات هم چې پټ ساتلی دي او تر دونه هم اوږده شول شاید هغوی دا اراده لري چې کابل یو ځل بیا طالبانو ته وسپاري مخصوصا دې ته په پام سره چې ګوري هغه هیوادونه په دې مذاکراتو کې مطرح دي او لاس لري چې د پاکستان د طالبانو جوړولو کې حمایت کې قدرت رسولو کې بیا چې کله هغوی په کابل کې حکومت جوړ کړل د هغوی د حکومت په رسمیت پېژندلو کې تر ټولو وړاندې وو پاکستان سعودي امارات اوس قطر او امریکا په خپله دا مذاکرات محدود شوي دي په دې څو هیوادونو کې دې ته په پام سره له ډېرو سره دا تشویشونه ده ایران باید دا تشویش ولري چې په یو قضیه کې ایران مطرح نه ده هغوی د بن په څېر مذاکرات غواړي چې یو معاصر لوری ایران وي او هغوی ته په زړه پورې دي برخه ورکړی شي په حکومت کې چې دا تاسو اعلانات هم ګورئ چې هغوی خپل تشویش او اندېښنه څرګندوي د مذاکراتو په ارتباط له ډېرو سره دا اندېښنه شته ولې آیا دا ممکن ده که نه زه فکر کوم دا به لویه تاریخي اشتباه وي د امریکا لپاره اول دا ممکن نه دی او که طالبان دا اشتباه وکړي او دا حالت اومني او هدف هم دا دی د امریکا چې د امریکا او د خپلو ملګرو وي چې له کابل نه د ایران په خلاف استفاده وشي یا د امریکا د نورو رقیبانو په ضد له دې نه استفاده وشي او د همدې لپاره کابل طالبانو ته سپاري نو دا به د طالبانو لپاره هم لوی اشتباه وي دوی به یو ځل بیا له یو طولاني اوږد خونړي جنګ سره مخامخ کېږي د یوې شېبې لپاره به داسې فکر وکړو پر همدې احتمال چې که کابل طالبانو ته وسپارل شي
د حزب اسلامي خبرګون بسوي موږ به هماغه وخت خپل مناسب تصمیم نیسو حتی جنگ به موکړی اجازه راکړئ ووایم چې هماغه وخت به مناسب تصمیم نیسو موږ څو بدیله لرو یو بدیل دا ده چې تر دې حکومت د طالب حکومت ته ترجیح ورکړو د دې په ځای چې دا واک د دغه اوسني ناکام او شړېدلو حکومت په لاس کې طالبان راشي او بل بدیل دا ده چې موږ طالبانو سره لاس یو کړو دریم بدیل دا ده چې طالبانو سره وجنګېږو متعدد بدیلونه شته په وړاندې پرېږدئ چې په هماغه مناسب وخت کې خپل تصمیم ورسوو د ټاکنو برخه کې ځینې اصلاحات رامنځته شول پروسه او تعدیلات داسې رامنځته شول چې هر نوماند هم حق پیدا کړ احتمالي نوماند هم حق پیدا کړ چې د کمشنر په ټاکنه کې مستقیم او غیر مستقیم خپل رول ولري پخوانی کمشنران چې لري شول څومره رضایت لري ول لري شول نوي کمشنران چې راغلي واغه چې کار روان دی څومره ترې رضایت لري د یو نوماند په حیث ارز مې دا ده چې لومړی خو باید وایم چې دا محکمې کمیسیونونه څنګه منحل شو زما له نظره په یو غیر قانوني طریقه منحل شو حتی له هغوی سره چې کوم چلند شوی د غیر اخلاقي هم تر هغه ځایه پورې چې زه معلومات لرم دې کمیسیونونو فیصله کړې وه چې د ځینو نوماندانو اسناد غیر معتبر وکړي د ولسمشرۍ د نوماندانو اسناد غیر معتبر غیر معتبر وو سند ځینو چې د دولت مامورین هم وو خپل استفاقات نه وړاندې کړ د تذکیرو کوم فهرست دوی وړاندې کړی وو د ګوتو نښې د محدود شمېر وو پنځو شپږو څلورو کسانو دا ټول فهرست باندې خپلو ګوتو نښې لګولې همدارا ځینې داسې دي چې دوه تابعیته دي د یو بل هېواد تابعیت یې هم درلود هغوی خپل دا تابعیت نه دی ختم کړی په داسې حال کې چې دوه تابعیته نه شي کولی جمهور رئیس یا د کابینې وزیر وي یا مهمې بلې دندې باندې وګمارل شي هغوی په دې باندې هم اعتراض درلود او غوښتل چې وزارت خارجه نه دا وغواړي چې باید دا تثبیت کړي چې دا دغو نوماندانو مخکې دوه تابعیته درلودل او پاسپورټونه یې درلودل د بل هېواد تابعیته ترلاسه کړ حتی لوړه یې کړې وه دوی خپل تابعیت ختم کړی که نه که یوازې پاسپورټ یې سپارلی ده خو د تابعیت یې ختمېدو سند یې نه دی وړاندې کړی او د ځینو په ارتباطات هغوی دا ملاحظات درلودل چې هغوی له صحي پلوه د دې مقام وړتیا نه لري اصولا هم او شرعا هم د شریف علاوه هم څوک چې معیوب او معلول وي ړوند کوڼو سې لاس پښه یې قطوي دا نه شي کولی د هېواد زعیم شي امیر المؤمنین شي خلیفه او رئیس شي شریف علاوه هم داسې او قانون هم داسې وایي چې باید وزارت صحت عامه سند ورکړي چې دا صحیح تکلیف نه لري هغوی د ځینو په د صحت په ارتباط ملاحظات درلودل غوښتل یې چې دا دغو ملاحظاتو ته په پام سره هغوی سلب صلاحیت کړي واکمن له دې نه مطلع شول او په دوی را وړاندې شول او کمیسیونونه یې منحل کړل زه عرض وکړم موږ نتیجه منو دا څه چې شوي دي منو سره له بې انتها ملاحظات داسې کسان هم شته چې امنیت ملي لیکلي چې دا غاصب د ځمکې دی دا قاتل دی د قتل دوسیه لري یو څارنوال یې وژلی دا بندې شوی څو ځله دا غیر مسؤول وسلوال لري دا له ځینو ډیپلوماتانو سره د فلان هېواد له ډیپلوماتانو سره مشکوک روابط لري دا د فلان هېواد له استخباراتو سره ارتباطات لري دا یې موږ په مخ کې شو رایه هم نه ده ترلاسه کړې ولې اشرف غني ښاغلی جمهور رئیس هغه د کمشنرانو کې نیولې انداس کاسه چې رایه نه ترلاسه کړې رایه هم نه ده ترلاسه کړې ولې کمشنر شوی دوسیه هم لري اما ته نوماندانو وویل چې دا کسان چې دغسې دوسیه لري نو دا ولې موږ ته وړاندې کړې دي ولې موږ په دې باندې وخت ضایع کوو چې دې باندې به بحث کوو بیا به هغو ته رایه ورکوو هسې باید ونه منل شي قانونا باید هغوی ونه منل شي کله چې
د امریکانو پر اراده په سیاسي اړخ ډېر باوري نه سم امن اساس په خبرو کې لیدل شوی اکثرا کله چې مطمئنه سي چې د امریکان هم د سرنوش په ټاکلو کې ځینې وخت مداخله کوي کله چې مطمئنه سي چې نتیجه د منلو ارتده ول مطلوب نه دغه تعدیلات او دغه تغیرات چې د کمیسیون په سطح راغلي دي کله چې مطمئنه سي چې حکومت چې حاکم دی هغه ساس رقابت لري کله چې په ټولو مسایلو مطمئنه وي څنګه زړه کوي پرتل دی چې یوې ډلې سره حتی ائتلاف وکړي رامخ کې شي ځان نومان کړی ولسمشر ته مطمئنن چې ستاسو چانس په حد اقل کې وي ما د کوم ورځې چې مبارزه پیل کړې بیا تر نن پورې بیا تر دغه شېبې پورې هیڅ د څنګه نه د پریشې چې لمانه د مبارزې غوښتنه کوله او زه پښا شوم د انتخاباتو تم د مبارزې د یو څنګه په سترګو کور دی یو ښه فرصت د دعوت د مبارزې لدينا غوام چې استفاده وکم موږ په پارلماني انتخاباتو کې برخه واخیستل په داسې حال کې چې دولت او اقتدار امکانات وسایل تجهیزات رسنۍ ټول زموږ د حریف رقیب واقع وي والیان ولسوالان امنیه قمندانان کمیشنران کمیسیونونه غړي ولې سره له دې ټولو موږ په انتخاباتو کې برخه واخیستل لاسته راوړنه مو هم په زړه پورې دا اوس موږ په دې راتلونکي پارلمان کې جمعاً 240 وکیلان لرو سره د ټول تقلب چې شوی تر غلی تقلب جال تصویر د حکومت له لورې مداخلې او لاسوهنې او اته دېرش نور داسې کسان چې ماته راغلی لیدلې دی تعهد یې کړی د هیز په نسبت خواخوږي لري د هیز غړو معرفي کړې دي چې دا د دې وړ ده چې موږ حمایت کوم د ټولو نورو ګوندونو مجموعي وکیلان تر څلوېښتو کم دي د سیاسي مشارکت د سرنګوال لپاره په دې شپه ورځ کې بحثونه دي څوک باید دا وضعیت اداره کړي دغه حکومت پرېږدي یو څو میاشتې نور یا موقت حکومت هغه خلک ښې خاطرې بیا ترې نه لري د طالبانو د ادغام لپاره په سیاسي مشارکت کې څه باید وشي که د تاسو څخه هم د یو طرفه توګه وپوښتو وړاندیز مو څه دی د وضعیت لپاره ډېر سوالونه دي یعنې سیاسي مشارکت دپاره اول د موقت حکومت موقت حکومت دا یو ښه وړاندیز ده هغه څه په یو موقت حکومت یا په اصطلاح سرپرست حکومت باندې ټینګار کوي زه فکر کوم دا یو معقوله غوښتنه ده پکار دا ده چې انتخابات د داسې حکومت تر اشراف او نظارت لاندې ترسره شي چې هغه انتخاباتو کې کاندید نه وي او د دولتي امکاناتو نه د ځان په ګټه او د بل په خلاف استفاده ونه کړي زموږ په ګاونډ پاکستان کې همداسې کېږي د انتخاباتو نه وړاندې منتخب حکومت ته منحل کیږي او یو موقت حکومت سرپرست حکومت رامنځته کیږي او د غتر اشراف لاندې انتخابات او دا حکومت هم د اپوزیسیون په توافق نه یوازې مشوره بلکې دغه په توافق رامنځته کیږي څوک باید صدر اعظم دواړه لورې باندې توافق کړي ټول لورې او که موقت حکومت د دې لپاره راضي چې سوله په دې پورې تړلې دا د سولې لپاره یو شرط طالبان دا حکومت نه مني او په یو موقت حکومت باندې ټینګار کوي په هغه صورت کې زه فکر کوم باید له دې سره توافق وشي خو مشروط په دې چې دا حکومت به موقت وي واقعا موقت دنده به یې فقط د انتخاباتو ترسره کول موده به یې همدومره چې په دې موده کې وتوانېدل شي انتخابات ترسره کی لوی جرګه واخه نسخه ده په دغه وخت کې د ملي اجماع لپاره لوی جرګه اصلا کومه موخه چې موضوع یې عنوان شوی ده زه ګمان نه کوم چې په دې نه کې اراده لکه بل ده رامنځته شوی دولت غوښتل چې یو مشورتي بورډ جوړ کړي دا بورډ یې چا ورسره ونه منلو نه سیاسي ګوندونه او نه بارنیانو امریکا او د امریکا سفارت او خلیزات هیچا ورسره توافق ونه کړ غوښتل یې چې دا مسله لږ نور هم پیچلې کړي دولت متاسفانه تشویش لري چې شاید په یو موقت حکومت توافق وشي په مذاکراتو کې شریک نه دی منځوي شوی دی او حتی سپکاوی او اهانت شوی دی د همدې لپاره غوښتل یې چې عکس العمل وشي ځینې داسې فکر کوي چې اصلا د لویې جرګې موضوع یو غبرګون و یو عکس العمل و
د ابو ظبي او د قطر د مذاکرات مقابل کې او دا چې دولت منځوي کړی شوی ده د دروازو شاته پاتې شوی ده. موږ د لویې جرګې سره هغه نه لرو، مشکل نه لرو. مشروط په دې چې دا لویه جرګه واقعا د ملت ممثل لویه جرګه وي، دا انتصابي نه وي چې د مخکې پوزیر فقط ارک ټاکي. دوه وروستۍ پوښتنې لنډ ځواب غواړو ځکه وخت محدود دی. لومړی، په مسکو کې افغان سیاسون د طالبانو سره کېنسل مثبت او منفي غبرګونونه له ځانه سره درلودله، ځینو یې ښه هرکلی ونه کړ، ځینو بیا وستایه، او همدارنګه کیدای شي په دوحه کې یو ځل بیا ځینې سیاسون له طالبانو سره کېني. ستاسو تعریف له دغه ناست څخه څه دی؟ موږ ته د روسیې سفیر راغی، بلنه یې راکړه چې داسې یو پروګرام دی، په دې کې به محدود شمېر مشران بلل کېږي. موږ ویلې که تاسو ته بلنه درکړو چې په دې کې شرکت وکړي. مو ویل چې که په دې کې رښتیا د طالبانو له لورې نه هم داسې څوک راځي چې د مشرانو په کچه وي، او دلته هم د معاصرو سیاسي ګوندونو غړي مشران بلل کېږي، زه حاضر یم په دې کې شرکت وکړم، څه مشکل په دې کې نه ګورم. خو د اجنډا یې هم باید له مخکې نه مشخص وي. اما څنګه چې ولیدلی شو، دا اوس یو انتخاباتي کمپاین د یو ټیم لپاره، د هماغه چا لپاره چې ضمیر کابولوف بیا په ډېرو اوچتو الفاظو د هغوی ستاینه وکړه. د وطن لپاره هېڅ هم نه لري دغسې ناست. دا ناسته دومره شوه چې یو تعداد طالبان او هغه کسان چې مخکې طالبان هم هېڅکله ورسره نه کتل او دوی هم له طالبانو سره د کتلو اراده نه درلودله، همیشه به یې ویل چې طالب شو بد نه لري، او حتی له امریکا به یې غوښتل چې طالب لاړ شي چېرته چې اډې دي هلته وځپئ. او طالبانو په ارتباط موقف همدا و چې بس طالب ټول ترورستان دي، شو بد نه لري. د دې ټول یو بل سره کښېناستل، یعنی د مسکو ناسه یوازې د یو انتخاباتي ټکټ لپاره د کمپاین ناسه فقط د دې نه ماسوای بل او که همداسې وغواړو چې همداسې یو جلسه بله هم په قطر کې جوړه شي، زه فکر کوم هیڅ نتیجه به ورباندې مرتب نه شي. وروستۍ خو جالبه پوښتنه هیله هم ده چې مشخص ځواب ورکړي، که یا مجبور شي یا وضعیت دغسې ایجاب وکړي چې ښاغلی حکمتیار یو له دغو پنځو سیرو سره یوځای شي، په هر شرایطو کې چې د کومې سره به یوځای شي، ښاغلی غنی، ډاکټر عبدالله، ښاغلی کرزی، استاد سیاف، ملا هیبت الله، اجازه راکړئ چې کله چې دې ته مجبور شوم چې له دې وټاکئ چې له دې پنځو نه یو انتخاب کړم، هماغه وخت به یو هم انتخاب وم. اوس کومې ته ترجیح ورکوئ؟ نسبی اجازه راکړئ چې اوس دې ځواب نه وایم. ډېره مننه کوم. حزب اسلامي مشر ښاغلی انجینر ګلبدین حکمتیار، یوه نړۍ مننه. سلامت شئ، ډېره مننه. د شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو، له ښاغلی حکمتیار سره مو ځانګړې مرکه همدومره، او په دې هیله چې تاسو د پام وړ ګرځېدلی وي. تر بیا مو پاک الله عمل.